ناظرین، آئے دن صحافیوں کے ساتھ ہونے والی زیادتیوں اور بد تہذیبیوں نے پختونخوا میں صحافیوں کے صبر کے پیمانے لبریز کر دیے ہیں۔ آج ریلوے اسٹیشن میں خیبر یونین آف جرنلسٹ نے گزشتہ عرصہ میں ایک نجی نیوز چینل کے سینئر صحافی کے ساتھ ریلوے پولیس کے ایک ڈی ایس پی کے خلاف حکومت کی جانب سے ابھی تک کسی قسم کی کارروائی عمل میں نہ لانے پر شدید احتجاج کروایا گیا۔ اس موقع پر کے ایچ یو جے اور پریس کلب کے سربراہ جناب بخار شاہ صاحب نے بھی تقاریر کی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ساتھیوں، آپ کو معلوم ہے کہ ہمارے سینئر صحافی سراج عارف اور ہمارے کیمرامین سردار خان کے ساتھ ریلوے پولیس کے کرپٹ ڈی ایس پی نے جو رویہ اختیار کیا، ان لوگوں نے اس کی کرپشن سامنے لائی، ان لوگوں نے وہ کوارٹروں کی نشاندہی کی جس سے وہ بدلے وصول کر رہا ہے۔ جب اس کی کرپشن کو سامنے لایا تو ان کو نشانہ بنایا گیا، جس کی ویڈیو فوٹیج بھی دستیاب ہے۔ اس معاملے پر ہم نے وفاقی حکومت کو بھی انفارم کیا، صوبائی حکومت کو بھی انفارم کیا، لیکن دونوں حکومتیں بے حس ہو چکی ہیں۔ نہیں چلے گی، نہیں چلے گی، غنڈہ گردی نہیں چلے گی، نہیں چلے گی، نہیں چلے گی، غنڈہ گردی نہیں چلے گی۔ صحافیوں کو، صحافیوں کو۔ تو ساتھیوں، آپ کو معلوم ہے کہ ہم نے پہلے بھی مظاہرے کیے۔ اگر کسی کا یہ خیال ہے کہ صحافی اس معاملے پر سمجھوتا کریں گے، اپنے صحافیوں کے معاملے پر سمجھوتا کریں گے، تو وہ احمق ہیں۔ ہم آواز اٹھاتے رہیں گے، اسی طرح نکلتے رہیں گے۔ آج پریس کلب کے سامنے نکلے ہیں، کل اسمبلی کے سامنے نکلیں گے، آگے تک جائیں گے۔ آج کے اس مظاہرے کے حوالے سے میں دعوت خطاب دیتا ہوں پشاور پریس کلب کے صدر جناب سید بخار شاہ صاحب سے کہ وہ اس معاملے پر اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ ظالمو، کالا قانون نہیں چلے گا، کالا قانون نہیں چلے گا، میڈیا کے اوپر کالا قانون نہیں چلے گا۔ اسلام زندہ باد۔ بسم الله الرحمن الرحیم۔ دوستانو، څنګه تاسو ته معلومه ده د دې خبرې ډېر وخت شو، دا زمونږ ملګري چې کوم د ریلوې ډیوټي له راغلي وو او هغې باندې چې کوم تشدد وشو، نو په هغې باندې یو فیصله وشوه، هغې کې زمونږ د یونین او د ریلوې د کمیټې صوبه سور شو، اوسه پورې دا بې نتیجې دی، اوسه پورې د هغه خلاف ایکشن نه اخیستل شوی دی، زمونږ ته نقص جواب راکړی شوی دی۔ نو دې نه پس مونږ دا غواړو چې مونږ ته کلیر خبره وشي، کنې مونږ به د دې نه پس د احتجاج موومنټ خپل ایکسپینډ کوو۔ مونږ به د څنګه چې سیکرټري صاحب ووایي، اوس به اسمبلی کې اوس بار ته او نورو صوبو ته مونږ خپل ادعا ځکه ځو چې زمونږ داسې یو ډیمانډ دی چې زمونږ د خپل انصاف نه دی میلو، مونږ به د دې خلاف خپل ہم نہیں مانتے۔ اور ان سے میں یہ ریکویسٹ بھی کروں گا کہ کل یونیورسٹی میں نیو نیوز کی ٹیم کے ساتھ پولیس کی جانب سے بدتمیزی کی گئی تھی، اس کا ذکر بھی آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستانو، څنګه چې تاسو ته پته ده د 2 میاشتو نه زمونږ یو ملګری دی سراج عارف صاحب او زمونږ کیمرامین ورور چې دی سردار خان، دوی سره د ریلوے ڈی ایس پی چې دی علمگیر شاه دوران کوریج چې دی دوی سره انتهایی بدتمیزي کړې، تشدد پې کړې، کیمرې ترې اخیستې، ټوپکې پرې راړولې دي او مونږ بار بار احتجاج کړی دی او مطالبه مو کړې چې د دې کرپټ ڈی ایس پی چې دی د ده خلاف دې کاروایي وشي، خو حکومت چې دی هغه په دې خاموشه دی، مونږ د دې مذمت کوو۔ مونږ دلته اعلان کوو چې د نن ورځې نه به
د ریلوے هیڅ قسمه دلته کوریج نه کېږي په پېښور کې تر هغه پورې به نه کېږي چې څو پورې دوی په خپل ایکټ باندې شرمنده نه وي، معافي نه غوښتي او د دې ډي اس پي خلاف کاروایي نه وي کوي. موږ به سره د دې سره دا اعلان وکړو چې اوس به موږ د خپل احتجاج چې دی دا وصلي کوو. موږ به کوشش کوو چې دلته کې صوبایي وزیر اعلی سره حکومت سره خبره وکړو، اسمبلی کې به خبره وچتوو او موږ به ځو که موږ ته ضرورت شو موږ به د آی جي ریلوے لاهور خلاف احتجاج لپاره لاهور له به هم ځو. سره د دې پرون بیا ګوره د پولیس والا چې دي دا بالکل مسلسل چې دی د صحافیانو خلاف یو مهم روان دی په دې ملک کې چې کله نه دا حکومت راغلی دی. تاسو وګورئ صحافیان چې دي ټارګېټ دي. پرون د نیو نیوز یو ټیم تللی و کوریټۍ نوستۍ ته، هلته یو ډي اس پي دی سیف الله نومې دی، هغه په نشه کې و، په سیویل ډرس کې و. زمونږ ټیم چې دی بېجا هراس کړو، اب د بېجا کې په تاړه کې بند کړو، بیا ورپسې پروفیسران راغلل هغه په ضمانت خلاص کړل. لکه دا یو مسلسل عمل دی. موږ د دې شدید مذمت کوو او انشاءالله زمونږ د احتجاج به تر هغې پورې جاري وي. हम नहीं मानते जुल्म के ज़ाब्ते, हम नहीं मानते। वो हुकूमत जिसके हुकूमत में आने में सहाफ़ियों का कलीदी रोल रहा है, ऐसी हुकूमत में सहाफ़ियों के साथ ऐसा बर्ताव और किसी किस्म की उनकी सुनवाई ना होना लम्हा फ़िक्रिया है। डॉक्टर कामरान गुल, न्यूज़ एंड व्यूज़ विद कामरान, रेलवे स्टेशन, पेशावर।